أي خواخي كبيتي أي خواخي زبيتي أي خواخو پدې باندې دا او نن با په کرکټ گراوند کې الیکشن کوو الیکشن باندې پی ٹی آی او دا پی ڈی ایم درمیان وی دا جی یو آی او دا نور چې کم پی ڈی ایم جماعتونه دي ګورو چې دا دینو جوانانو دا دیپ دو پټو منس کې څه خیال لې پی ڈی ایم سپورټ کوي یا پی ٹی آی سپورټ کوي راځي را سره خدای راته وای چې دغه دی اوس نن سبا چې کوم پولیټیکل حالات یو طرف ته د جی یو آی والے دي او بل طرف ته پی ٹی آی والے دي نو کوم یو جماعت سپورټ کوي مونږه بس عمران خان عمران خان او عمران خان دې په څه وخت عمران خان بس هغه هم کرکټ کوي مونږه هم کرکټ سره شوق دی ډېر زیات ها کرکټ بوجه باندې او نو ملک چلی کنه دا ملک نظام چلی نو دا خو د کرکټ میچ نه دی کنه دا خو د ملک نظام چلی کنه مل نظام هم چلی خو بس اسیم بس مطمئن دي نه مطمئن انت السلام علیکم وعلیکم السلام نو مسری خالد خالد انور دا راته وای چې اوس کم سیاسي ګرمه ګرمي ده یو طرف ته پی ڈی ایم دی بل طرف ته پی ٹی آی دی نو کم جماعت سپورټ کوي الریډي پی ٹی آی پی ٹی آی بالکل پی ٹی آی پی ٹی آی سب وجه باندې سپورټ کوي د عمران خان د وجه د انصاف د وجه اسه ستا په خیال عمران خان لکه صدا سي خاص خصوصیت دی ای په وجه باندې ته سپورټ کوي یار بس داغه پدې غز سپورټ کوم چې هغه زمونږ اسلام بارکه دغه کوي اسلام بارکه کوم تقریر چې کړی په وجه باندې بالکل جی نو علما خو نه کې اسلام د پر ډیر تقریر نکړی دي ای ول نه سپورټ کوي نو ما خو دا ونلې چې علما چرته 47 ملکونو په یو ملک تر اوستي چې په دې دانه دهشتګری کې خلک وي دهشتګردي په پاکستان کې نو ما ونلې چې په پاکستان کې راغی یار د 57 ملکونو اچھا دویم طرف ته پاکستان کې کرکټ بالکل ختم وې په پاکستان کې انټرنیشنل کرکټ باندې کېدو د عمران خان د وجه چکم دین او غخ خپل کوششونو او پاکستان ته انټرنیشنل کرکټ راوستو لکه خامہ خې سپورټ کې بالکل سپورټ کوم زړه نه سپورټ راځي دا راته وای چې کوم یو جماعت سپورټ کې پی ٹی آی یا جی یو آی جی یو آی او جی یو آی یو ټرالو جی یو آی په سوچ سپورټ کې بس خوخ مو دی بس په دې وجه سپورټ کوم مليان دی مليان او له ما مو خو جی یو آی یو ټرالو دی السلام علیکم وعلیکم السلام نو مسری محمد علی دراته وای چې کوم یو جماعت سپورټ کې پی ٹی آی یا جی یو آی جی یو آی ان شاء الله جی یو آی سب وای سپورټ کې یار مولانا صاحب بکی دی او کو خیرت کی چته ځان بسرا خو نور مې اس نه اندیشته یار دا غي والد صاحب چې کوم مفتی محمود صاحب نو قادیانا نه کافر ثابت کړو نو دا غي وینه دا ان شاء الله دای بم سغه ټکار کردګی گئی خلق په اسلامي او خپل تاریخ او په کردار باندې خوخه ها زه شکریا وعلیکم السلام عثمان درته وای چې میچ دیو کو هاو جی میچ بس چالو دی چا نمبر کو تاسو نمبر کو هاینم نمبر هغه کو زموږ بیٹنګ دیوس خدای راته وای چې په جماعتونو کې پی ٹی آی سپورټ کې او کو جی یو آی یار پی ٹی آی سپورټ کو جی پی ٹی آی سپورټ سپورټ کې بس لیډر خله اسنګ نډر لیډر دی پختون لیډر نډر لیډر لکه څنګه لکه یار نه کوي چانی یاری یاری نه بدمعاش تی بدمعاش تی جی السلام علیکم نوم دې سړي محمد موسی دا راته وای چې جمعیت کې خبرې او په پیټي کې لکه ما کنه جی وای مالا جی وای دا ما سره پیرا د پکلا مولانا صاحب مولانا صاحب پوجا باندې اسی مولانا صاحب سلام علیکم وخت سو وجه باندې اسی بس جو لکه اسی اوسو خبر راتو کنه مولانا صاحب کنه چې دای په وجه باندې صاحب وخت نو کولا وړي کې مولانا خبر نه اسی بلی بنشه را صدې خوا کپتان دی مولانا صاحب زامن عثمان اني چي نه نه بس خوا چې نو جی یو ای خوخه کپی ټی ای خوخه ز پی ټی ای خوخه سپو وجه باندې بس په یو خبره مې وخت عمران خان چې د امریکای مشر ته یو خبره کړو په غوډه موږ ډېر زیات خوشاله یو کوم خبره به تل کوم هغه دا سکار کړو لکه امریکای ولا بدی د عمران خان ته به خبره کړو موږ چې تا د سوو یو هغه کار بده د موږ کې عمران خان ته په جواب کیو چې هم اپ کې غلامه ته موږ بسا غلامی کوو په دې وجه